ها نو زمونږ سره اوس دلته یو قسم سینیریو ده، دا زمونږ سره ټایم لاین دی، پوه شوې، د دې سر نه شروع شوی دی او د بل سر ته به اوس مونږ راځو. سټیجونه دي. نو زمونږ سره اولنی چې کوم دی په ټایم لاین کې هغه دی رانږدې کومه ښه دا چې دی دا سټیج 1 دی. بزنس چې دی از یوزول، بزنس باندې هیڅ هم نشتی او ښه برابر هر څه چې دی هغه ښه باقاعده فنکشن کیږي. پروډکشن چې دی او ورکینګ چې دی هغه کریکټ دی او پروډکشن په ټاپ دی، هیڅ چل هم نشتی، نارمل بزنس. وسو په سټیج 2 کې اوس زمونږ سره دلته راغی ټورنیډو، پوه شوې، اوس زمونږ سره ټورنیډو راغی او ټورنیډو چې دی هغه مطلب نقصان یې ورسېد. وردومه هسې یو باران مې بګېره اوس یم چې تاسو پوه شئ لکه ټورنیډو راغلی. دا ګوره بای دی دا ټول ما راښ کړي دي، دا جدا جدا کارټونان او ټورنیډو دا ټول ما ورته وروښي دي چې تاسو لږ ویجولایز راشي تاسو ته، تاسو به پوه شئ، تاسو ته بیا تکلیف نه. اوس ګوره ته دی د سټیج 2 چې دی دا اوس داسې یو ټایم دی زمونږ سره ټورنیډو راغی، زمونږ ارګنایزیشن چې دی هغې ته ډسټرپشن پیدا کو، پوه شوې. ها دا انګلیش تاسو خیر ریډ کولی شئ، هغې ته نه ځم. اوس زمونږ سره د دې د دې روغ بزنس نه او د وران بزنس په منځ کې دې ته ویلی کېږي ریکوري پوینټ objective. recovery point objective څه ته وایي؟ recovery point objective هغې ته وایي چې په دې ټایم کې به مونږه زمونږ څومره ډیټا چې د میکسیمم هغه اکسپټیبل ده چې لاس شي او هغه مطلب فار ایگزامپل اوس په دې کې مونږ وایو چې یار زمونږ سره د 30 منټس ډیټا چې دا هغه لوز کېدی شي، د دې نه سیوا مونږ نه شو اپورټ کولی، نو دې ته ویلی کېږي ریکوري پوینټ objective. پوه شوې. نو اوس د دې ټورنیډو نه بعد زمونږ سره چې کم بل یو سټیج راځي، تاسو به وګورئ خیر وروسته دا میک سنس شي. بیا زمونږ سره راځي سټیج 3، هغې ته ویلی کېږي ریکوري. او ریکوري سټیج چې دی هغه سټیج چې دی هغه اوس څه شی دی؟ ګوره اوس دا بلډینګ چې او ټورنیډو خراب کو، اوس بیا لګیا دی ګرین او زر ته زر یې راغی چې واپس ریکور شي. او د دې ډیزاستر نه بعد او د ریکوري په منځ کې دې ته ویلی کېږي ریکوري ټایم objective. ورې خل در رانږدې کوم. اوس د ریکوري په سټیج کې زمونږ سره دا داسې یو ټایم وي چې په دې کې مونږ کوشش کوو چې کوم هر څه چې واپس راغلی دي د فیلر نه بعد چې هغه مونږ بیک ټو نارمل کو، پوه شوې. په دې کې چې کوم کریټیکل سیسټم دي چې هغه ټول بیک انلاین شي، او په دې کې چې کوم ډیټا ده چې هغه ریسټور کو مونږ او فکس یې کو چې فیلیر ته ختم شي. اوس ګوره کوم سټوریج ایڈمنسټریټر دي دا ټول لګیا په دې کې، پوه شوې. دا کسان دا ګیلکاران لګیا دي دا کور واپس دوباره راغی دا بلډینګ چې خلکو ته واپس راشي. نو اوس دا آر پی یو چې کوم دی د دې روغ والي نه واله ته ورانې پورې د دې ازي پورې، پوه شوې. دا زمونږ سره اوس په دې ټایم کې دا 30 منټس دا ټورنیډو واقع وشوه او زمونږ په دې ټایم کې اوس لاس کړه 30 منټس کم یو ډیټا چې زمونږ نه لاس شوه. نو د دغې روغ ټایم نه واله د خراب ټایم پورې زمونږ سره ټوټل 30 منټس ولګېدو فار ایگزامپل، اکثر دا ډېرې خو اسی ایگزامپل در کومه. اوس د ډیزاستر نه بعد زمونږ سره چې کم دی هغه راځي آر ټي او ریکوري ټایم objective. دا هغه ټایم دی چې دی ارګنایزیشن چې دی دا واپس دوباره ریسټور کوي او کم هارډویر چې کم دی یا کم سافټویر دی هر څه یا ډیټا بیس شو دا ټول ډاون شوي دي، هغه اوس واپس جدا خپل سټیج ته واپس راولي، خو پولی ریکور شوي نه وي، خو دومره یي چې کله هغه فیلیر چې دی هغه ته وباسي. اوس ګورئ نیم راښ شوی دی، لږ پاتې دی. کله چې هم دی د دې نه بعد رخ شو، دې نه بعد بیا بل یو سټیج ویلی کېږي هغه دی ریزیوم پروډکشن، او هغه چې دی دلته دې ته ویلی کېږي WRT ورک ریکوري ټایم. ورک ریکوري ټایم چې کوم دی دا 4 سټیج دي. د دغې کله چې هر څه پولي ریکور شو د دې ځینه دی بیا راشي د سټیج 4 ته، او سټیج 4 چې کوم دی دلته ولګوم. اوس زمونږ سره چې ورک ریکوري ټایم دی WRT، په دې کې موږ ته پته ولګېده چې یاره د اخري نه د اولي نه واله کله غویمه وشوه، د ټورنیډو راغی هر څه خراب کړو، د هغې نه بعد دلته لرې کومې ښه. اوس د اولي نه واله د
زموږ سره ټورنیډو راغی. د ټورنیډو کله چې د هر څه بند شو زموږ سرور یې ختم شوې، مطلب په سټاپ باندې ور دی هغه ریکور شوې، دغلته ریکوري سټیج نه، ریکوري سټیج نه بعد چې بیا کوم یو ریزیوم پروډکشن ته رالو، نو په دې کې موږ ته پته ولګېده چې یاره زموږ څومره ټایم په دې ټوټل ولګېد. نو هغه بیا موږ ګورو چې زموږ ښه باقاعده حال سیستم چې کوم دی، هر یو شی چې دی ډیسکونه کوم افیسونه یا کمپیوټر کې دننه اپلیکیشن شو یا ډیټا سینټر ډیټا بیس شو، هر یو شی چې دی هغه فولي ریکور کو، د هغې انټیګریټي وکته، چیک کړه چې هر څه برابر دي، او هغه مطلب د ډیټا بیس شو لاګ زم چیک شو چې هغه هر څه برابر دي، او کله چې هر شی چیک کو چې هر شی ګډ ټو ګو او بس ته بیا آنلاین کېږي، خلک به واپس جاب له راځي. نو په دغه ټایم کې دی دلته وګوري چې دا څومره ټایم دی واغستو چې دا هر یو سیستم چې دی دا ریکور شو. دا ټول یو قسم دی ټایم لاین ورکړی، ټایم ورکړی چې په دې ټایم کې په دومره ټایم کې چې دا هر شی واپس راشي. که خیال یې وکړو بیا واپس چې لاړ شي نا کریټیکل سیستم چې کوم وکړه هغه ټول بیا ګوري چې په څومره ټایم کې کېږي. اوس ګوره د ډیزاسټر نه والا او د فولي ریکوري فولي پروډکشن ریزیوم پروډکشن دې ټول ته ویلی کېږي MTD. دغه لري کوم ورېږه دا چې دی نو دا اوس RTO ملټیپلای بای دی که نه ناسم دی RTO پلس WRT دا دوانه چې راجمع شو د دې کم په دغې نه ریکوري پورې څومره ټایم ولګېد، د ریکوري نه بعد چې فولي فنکشن کېږي بزنس په دا څومره ټایم ولګېد، دا چې ټول راجمع کړي اوس مطلب ریکوري نه والا دا په دې ولګېد 30 منټس او بیا چې فولي هر څه ریکور شي او بیا پروډکشن ته ور اخوا کول نه بیا په هغې باندې 30 منټس نور ولګېد، دا ټوټل شو 1 غنټه. پوه شوې نه دې 1 غنټې ته ویلی کېږي MTD چې که دغه شانتي ټورنیډو بیا راغی نو زموږ سره به سیستم چې هغه به 1 غنټه ډاون وي. نو دا چې 1 غنټه هسې اګزامپل در کوم پوه شوې دا اکثر په ورځو باندې 1 غنټه ډاون وي، نو دغه ښه باقاعده د دې د ویلیو چې کومه ده موږ ډیفاین کړو او بزنس مینجمنټ ټیم والا چې دي هغو ته لایک CTO CIO IT منیجر چې دي هغو له موږ ورکړو چې که سبا ورځې بیا هم دغه شانتې غویمه وشوه، دغه شانتې یو ټورنیډو راغی نو زموږ سره د دې ټورنیډو د سټیج 2 نه والا د سټیج 4 پورې به زموږ سره 1 غنټه لګي ټوټل هر شی چې بیا موږ ریکور کړو. اوس تاسو لپاره یو اګزامپل در کومه دا په ډېرو غټو ترو باندې پوه شوئ چې اسان کار نه دی. په دې کې ورځي په دې ښه باقاعده دا کمپنیانې چې دي دا نه وایي چې سبا به زموږ ډیزاسټر کېږي په 10 بجې باندې یا 11 بجې باندې چې هغې ته موږ له ځان برابرول پکار دی چې په هغې به څومره ټایم لګي، د هغې لپاره زموږ بزنس امپیکټ انالیسیس پکار دی چې هغه موږ معلوم کړو زموږ ټایم به څومره خرابېږي نه چې موږ بیا هر شی ریکور کړو. دا ګوره نیچرل ډیزاسټر شو، دا هر ټایم کېدی شي. تاسو دې نه مخکې ما تاسو ته اوس ښوولي وو که نه ورې خیال وکړې بار ته وځم نو بار ته اوس راووتم تاسو ما ویلي چې 3 قسمه ډیزاسټرز دي او د دې 3 قسمو ډیزاسټرز چې کوم دي نیچرل هیومن او د انوایرمنټل د دې د لاسه کېدی شي چې زمونږ بیک اپ چې دی هغه ونه شي، نو هغې ښه باقاعده موږ له پکار دي چې موږ دا ریسک وګورو، ډیزاسټر وګورو، دا فیکټرز چې کوم دي دا موږ ښه باقاعده وګورو او هغې له موږ یو قسم ټایم لاین راښکړی او دا ټایم لاین چې دی چې موږ ووایو چې یاره د سټیج 2 نه والا ډیزاسټر چې کله وشي او د ریزیوم پروډکشن پورې چې دا به زموږ څومره ټایم لګي او په دې ټایم باندې په دې کې به څومره انفارمیشن زموږ اخوا دېخوا کېږي یا به دا به ښه باقاعده بیا ولیکئ چې تاسو بزنس کوئ د هسپتال سره یا د بل یو داسې کریټیکل بزنس ارګنایزیشن سره بزنس کوئ نو هغو ته به ښه باقاعده په خپلې پالیسیانو کې او په اګریمنټ کې ولیکئ چې زموږ میکسیمم ټولربل ټایم چې کوم دی ډاون میکسیمم دا ما غلط کړی دی دا MDT نه دی ساري دا چې دی دا دی MTD دا به زه فکس کوم خو په دې ویډیو کې نه فکس کېږي. دا شو میکسیمم ټولربل ډاون ټایم زمونږ میکسیمم ټایم چې کوم دی هغه ډاون چې دی نو هغه زمونږ سره 1 غنټه راځي موږ چې وختي ګپ شپ لګو پوه شوې دا MTD نه دی ساري MTD دی ساري not MDT MTD oh my god. نو اوس زموږ سره دا ښه باقاعده موږ یو ټایم لاین راښکو په دې باندې هم 3 نوي دي که 4 غنټې به تقریبا لګېدلي او دا ما راښکو یو 2 ورځو کې
او ځکه چې د دې لما یو 1 by 1 پیس هغه کسان مې راول عدالت مې کې خدل نو څنګه هم ما راشي چې تاسو یو کلیر ونه کې ایمیجی چې تاسو پوه شئ چې دا بی آی ای څه شی دی بزنس امپیکټ انالیسیس. اوس په موږ د دې نه وځو زموږ سره چې وروسته کوم راځي ډیزاسټر ریکوري خو اګین ما تاسو ویلي چې موږ به دا په ډومین 7 کې په دې باندې بحث کوو نو هغه به زه پرېږدم ډومین 7 ته. اوس کله چې هم دا ټول سیستم موږ راغو هغې نه مخکې یو قسم دې ته ویلی کېږي بزنس کنټینیوټي مینجمنټ BCM. دا BCM چې دی دا یو قسم های اوورویو یو قسم یو کمیټي غونډه کې یو پروګرام دی کمیټي نو سره پروګرام دی. دا پروګرام به راغول پکاري په هره کمپنۍ کې دا خامخا ضرورت دی چې دا وشي ځکه چې دا نه و نو مخې ته چې کوم دا ډیولپمنټ پروسس او دا شیزونه منع کېږي نو دا پروګرام راغولو لپاره زموږ سره بیا دلته چې دی فریم ورک دی هغې کې راځي BCI ده او د هغې نه بعد زموږ سره راځي اغیزو والا دی 27031 دی اغیزو 22301 دی او زموږ سره بیا راځي نست 8034 که نه 834 چې کوم دی نو دا ټول زموږ سره فریم ورک دي او دا فریم ورک کې اوس فار ایگزامپل که ستاسو دا ارګنایزیشن د US ګورنمنټ سره کانټریکټ کوي نو US ګورنمنټ والا چې دی ښه باقاعده تاسو به د دې نست 834 نه ښه باقاعده د دې به دا فالو کوئ دغه ټول کوم سټرکچر چې په اوله کې تاسو ما ووایي که نه په هغې ډیولپمنټ سټیج کې چې دا به ښه باقاعده د دې چیک لیسټ به کوئ. کله چې آډیټر بیا تاسو آډیټینګ کوي نو هغه به تاسو بیا ګوري چې تاسو د نیکسټ دا کوم فریم ورک چې دی دا فالو کړی دی که نه دی. که تاسو اوس په بهر ملکونو کې په انټرنیشنل ملکونو کې چېرته نو هغې تاسو به اغیزو بیا ګورئ اغیزو چې دی تاسو به وګورئ چې دا 2231 دا په کار دی چې هغه که دا بل دا 27 هغه به خپل ملک ته ګورئ په کوم ملک کې تاسو اوسېږئ هغه یو فریم ورک چې کوم دی هغه به ګورئ ځکه که بیا سبا ورځ تاسو آډیټینګ کوئ او هغه آډیټر راشي ستاسو کمپنۍ نو تاسو باندې به بیا ډېر شی فایندینګ راوباسي او هغه به تاسو هارډ ټایم به تاسو درکړي. کله چې دا فریم ورک وشوي دا فریم ورک بیا راشي دلته ډیولپمنټ وشي پوه شوې تاسو به اوس وایئ چې د په دې اوله کې دا ولې ما نه کوم ما په اوله کې ځکه نه کوم ما کنفیوز کولی نو بیا به دا ډیولپمنټ سټیجز به وشي د هغې نه بعد به BIA وشي د هغې نه بعد به ریکوري چې کوم دی او ډیزاسټر دا ټول بیا کېږي دا ټول په دې فریم ورکو کې ښه باقاعده ډسکرایب شوي دي. نو ګوره چې ارګنایزیشن دا زیکمن بزنس انټرپرایز فریم ورک چې کوم دی که تاسو سره څه ټایم وي دا وګورئ او دا دومره ښکلی یو قسم فریم ورک دی د انټرپرایز لپاره د ارګنایزیشن لپاره چې هغه تاسو پوهه کوي چې تاسو پوه شئ چې یاره دا په دې ارګنایزیشن کې چې دا کوم ټاسک دی یا پروسیجرز دی یا کوم سرویس چې تاسو پرووایډ کوئ دا ولې پرووایډ کوئ او څنګه یې پرووایډ کوئ وټ که نه څنګه او هاو what so ولې دا ویلی کېږي څنګه how نه what ورته راځم وایي که نه زموږ سره how چې دی هغه څنګه when کله who څوک where کوم ځای why ولې what څه دا خلک چې وایي څه ما خلک دا وایي anyway دا د دې مین مقصد دا دی د زیکمن بزنس انټرپرایز چې کوم دی دی که تاسو به وایئ یاره چې زه په دې یو پلانکي بزنس کې کار کوم ارګنایزیشن کې ما ته د دې ټوله پته ده دا غلطه ده ځکه تاسو به کېدای شي د یو خپل ډپارټمنټ پته یي هغې کې به هم تاسو په یو جاب کې یو جاب کوئ په هغې کې به تاسو مایکرو پته یو مور وروسته تاسو پته نه چې دا صحیح نو کله چې هم ارګنایزیشن دا فریم ورک فالو کړي نو په دې کې ښه باقاعده ټاپ لیول نه واله ته لاندې باډم پورې هغه کم نمونه ډپارټمنټ چې دي په هغې کې چې کم نمونه جابونه دي کم کسان به کې کار کوي د هغو ریسپانسبلیټیز دا ټول په دې یو فریم ورک کې د هغې ډسکرپشن وشي او دا ټول راغونډ کړي نو کله چې هم دا فریم ورک څوک وکړي او دا وګوري ښه باقاعده پوهه شي چې ان کیس اف فایر موږ به کوم ځای ته او څوک به موږ فالو کوو دا ټول په دې فریم ورک کې ښه باقاعده چې دي هغه ذکر شوي دي او دا چې څوک فالو کړي نو
اگین زمونږ سره چې دا و نن بزنس کنټینیویټي پلان و دا هغې ته ویلی کېږي چې بزنس ډیزاسټر وشو هغه به بیا موږ څنګه ریکور کوو او څومره ډیټا زموږ نه لوز شوه او کم نمونه کریټیکل سیسټم چې دی هغه به مخکې ریکور کول پکار دي او کم وروسته کول پکار دي او د دې لپاره بیا موږ وروسته داسې څه تقریبا څه کار وکړو چې دغه امپیکټ چې دی دا موږ یو لو لیول ته راولو او زمونږ ډیزاسټر چې دی نو هغه لو شي مطلب زمونږ نقصان ډیر ونه شي کمپنۍ ته نو زه امید کوم تاسو که های ډیفینیشن ویډیو ګورئ دا یوټیوب چینل دی په دې باندې هم کتلی شئ موستلی زما ویډیوګان چې یوټیوب باندې مخکې اپلوډ کړي په فیسبوک باندې وروسته یې هفته دوه نو که تاسو وایئ چې زه مخکې ویډیوز ګورم نو هغه په یوټیوب باندې اویلیبل وي ادروایز ویب سایټ باندې هم اویلیبل کېږي څنګه چې یوټیوب باندې اویلیبل شي نو ویب سایټ باندې هم ښه باقاعده ویډیوز چې دي ټول اویلیبل دي او زه به کوشش کوم د دې دا کوم لینکونه چې یو دا به زه د یوټیوب چینل کې دننه د ویډیو نه لاندې ورکړم نو تاسو بیا انشاءالله پوه شئ چې دا کم یو آر ال چې دي دغه لینکونه تاسو ویزټ کولی شئ او په خپل نور فردر سټډي کولی شئ